جانانا د پردی نه راوتو نری نری او درد می د سینې نه راوتو چې وسند جانانا د پردی نه راوتو نری نری او درد می د سینې نه راوتو د خپل او سودایانو په تکل او په درد د خپل او سودایانو په تکل او په درد یو داتو بل مناتو د کعبې نه راوتو نه دم د چا سره او نه درود د چا سره نه دم د چا سره او نه درود د چا سره خامار چې د جومات د منارې نه راوتو تقدیر له غاکونه په مرې کې ماتول تقدیر له غاکونه په مرې کې ماتول په مار پسې نولی او د پنجرې نه راوتو تقدیر له غاکونه په مرې کې ماتول په مار پسې نولی او د پنجرې نه راوتو چې خپل ولس کړم راوي داسې تدبیر جوړوم چې خپل ولس کړم راوي داسې تدبیر جوړوم د نوي نسل د ظلمو ښکلی تقدیر جوړوم اغیار د لاسو پښو نه تړم د شعور په رسۍ اغیار د لاسو پښو نه تړم د شعور په رسۍ د اتفاق او د وحدت پسې زنځیر جوړوم زما په تن کې پښتنه وینه موجونه وهي زما په تن کې پښتنه وینه موجونه وهي د پښتونخوا نه به خالص جنت نظیر جوړوم د ښکلي خوب معنا مې غیر او ګډه وډه کړله د ښکلي خوب معنا مې غیر او ګډه وډه کړله په خپل احساس او په همت وله تعبیر جوړوم هېڅ نمونه یې پاتې نه شوه په دنیا شاهده هېڅ نمونه یې پاتې نه شوه په دنیا شاهده د کم یو رنګ نه به د ښکلي یار تصویر جوړوم د کم یو رنګ نه به د ښکلي یار تصویر جوړوم ډېره زیاته مننه.